سلامونه دل مرته لیدون قدرمند لیدون کو یو ځل بیا زه د صفه استاسو هر کلی کوم خکل دیره تا خسته دیره تا او رنگین دیره تا نن د صافیانو دیره ده هغه څنګه نن د کنړ د سیمې تکړه خوږ جیبي ښه سندرغاړي را سره میلمانه دي هغه څوک دی را سره شفیع الله صافی د ستړي مشی په خیر راغلی دیره ته مننه صافی صاحب تاسو ته او د لمر تلویزیون ټولو لیدونکو او کارکوونکو ته سلامونه وړاندې کوم او ستاسو نه هم مننه چې موږ هم را وغوښتلو او وخت هم راکړو مننه زه ستاسو خپل دی هر کله راشئ او ظاهر الله صافی هم را سر ناست دی ظاهر الله جان ستړي مشی دیرې ته په خیر راغلی خیر وشي وروره تاسو ته هم سلام او ستاسو د لمر تلویزیون ټول ټیم ته سلام ډیره زیاته مننه کوم شریف الله را سره هم په منګي باندې دی خو مایک ور سر نشته خو زموږ سلامونه قبول کا په خیر راغلی دیرې ته او څنګه چې دوستانو تاسو وکتن نن په دیره کې یو خوږ اله یا خوږه اله هغه څه شی ده ستار پکې یو ځای شوی ستار به نن را سره ظاهر الله را سره کومک کوي که نه له خیره تر اخر د برنامې پورې به را سره یې څنګه دې خوښه ده بالکل صحیح ده وروره کلي کې خیرت و مننه ډېر کلي کې پسرلی را رسېدلی وروره خوشحالي وا ډېره خوشحالي زموږ په کلي کور او په جونګړو ښه ژوند دی انشاءالله او زه انشاءالله دا سګنې کل موږ ته ډېر په خیر به انشاءالله تمام شي بس څنګه چې ته نن داسې ښه راغلی او زه در سره نن ښه ګپ هم لګوم او نن ستا اصل کې ډېره ستا ده د ستار موسیقي به داسې ښایسته ښایسته اورو نه نغمې به درنه داسې ښایسته ښایسته واورو څنګه مننه وروره د ستار سره خو زه هم ډېره زیاته مینه لرم کاشکې مې نوم ستار خان وای خوان بیا کړو که نه ستار به ته پرېږدو وروره بس شوق په دې باندې بیا پسته یو فیصله کوو صحیح ده ډېره مننه شفیع الله ته څنګه ښه شکر د خدای فضل کور کې خیرت دی الله فضل لري بالا بس ټول خدي بس خیر خیرت دی شکر دی ډیر سره سمره مینا درلوده تا ولا ډیر زیاته مینا می درلوده لو بس خوشاله شم ډیر زیات چې ډیر ته راغلم او خبرونه می ده امدا مې ول ظلم دی صافی صاحب او بس خدای دې وکړي ستاسو د لیدونکو خوښي بس الله دې خوشاله لره او پس من کې دوستانو د کنړ خواږه هغه خلکو څخه ډېره زیاته مننه کو هغه ځوانانو څخه چې په یو ښکلي په کول باندې ونازولو او شفیع الله ځان سره راوړ ډېره زیاته مننه شفیع الله په سر کې به یو ښایسته غوندې سندره درنه واخلو موسم هم داسې ښکلی موسم دی خو دغه یو څه وخت دغسې یو وبا غوندې راګډه شوې وه او اوس هم د خدای پاک ټول ته وساتي راځي دغه مسافر ته به یو خو خسته غوندې اوسه ډالې کوسنګ دی خوخه آماده زو دوستانو د شفیع الله صافی څخه د خپل کلیوالي سندره اورو تاسو به زه پوهیږم ډیر زیات خوند به ته واخلې مهرباني څوک چې پلا سوا چوي بسیا کاری بس نوی خو بس کاری دے نوڑی راوڑی خباری مینو لا وروری دے ورکوٹے خورے بار دے وریزی را گوری شوی ماخام دے ام زیارا Thank you.
پشار در تیدا دیو مزیارا بیرون میتا میتا باران دیو مزیارا ریزیرا گویش ما کام دیو مزیارا بیرون میتا میتا باران دیو مزیارا بیرون میتا میتا باران دیو مزیارا خیسته سندره و سمر خوانده که دو ریز و سندره دیم ویل کنه کنر که با خیسته و ریزی میمونه او والا چه بس کنر که خو خیسته موسم ده ساپه سه خد دوستانو ده شفی اولا خیسته سندر را سرپاتی پس رپور کلیوالی سندر را سرپاتی زوی اولان دشانت دمیتا و دمینا بعد بل چیر تا مزی زمانگا دی دیری خیسته سندر نور هم پاتی نوے موسم نوے بہار دے اصلی میں اس پڑل گلنا رانا جدا دمین یار دے زخم میں زبا مغرودنا نوے موسم نوے بہار دے اصلی میں اس پڑل گلنا رانا جدا دمین یار دے زخم میں زبا مغرودنا Thank you.
سمرخه نوې موسم نوې بهار دی او سینې می وس پړل ګلونه ملنګ جان بابا صاحب ها رانه جدا د مینې یار دی زکه مزي په مخرودونه خ شاعرو حماسي شاعرو په وطن مئن شاعرو بالکل خدای دې او بخي خدای دې هغه دنیا ورته خسته کی امين څنګه دې هنر سره مینا پیدا شو د څه فکر کوم شوقي ولا بس دې رباب سره می صاحب سه شوق وبس پیدا می کوس خا خا نو رباب نه شروع کړاول هو رباب نه شروع کړل سورونه استه کور کې سلورونه څوک درته ممانیت کوي یې څوک نه خا ټول یان دي ورونه خو واړه دي مان ټول خا خا بلار ژوند ده بلار ژوند ده ماغه کې لګ ممانیت کوي ګوته وای پکې استقبال شوق ده و زما شوق ده نو خا دې د غیر علاوه نور څه کاروبار کوي یاره بس غریب کارې مصاپې سه ډاډي او ګرځو مزدوري کوم خا خا ډېر خا کله کله ځان به کار کې دی هنر ته ما و نو شوق دی ګنده شوق بم پوره کوم کوم وخت کې دغه الهام در باندې کیږي کوم وخت کې د سی او هغه در باندې راځي چې کله شپوي یا ورځ وي چې کین رباب واخلې او ویغهږي صاحب سه بس دا خپل سور دی ګنه بس یو ځای کې کله سړې ځان لشي به رواخلې رباب نو به دې کې به ډېر خې ګوتې وال کیږي خا خا ډېر ډېر خو څه وایي خلق دیوري کونړ کې ډېر ولا کونړ کې زما بس انډیوالان ډېر دی وساب خا خوشاله ته زی د خلکو ودونو ته شوق دی نو شوق دی و بس زهر الله علی سره سوخ نه مخامخ شوه زهر الله بس دا ډېر وخت ملګری مې دی خا خا زهر الله تم ما کو اخلا کنه صبح چې دی تا مال خدای دې ورور دو بچی مې دی خا س کاروبار کې تخپل دغه نه غیر درنه خو غیر ورور وس دقانې مو ټیکسی ګاډې را ساده غا چلو خا مساتیر ورور غریب ا ټیکسی کې بتا سره خا ما خا ټاپ مې پی کنه ام پی 3 دا شان خو بچلې کنه دا خو سره واچوي دا واچو تخپل دغه مې کله کله پکاوري یاره دا نن نشته به ور مزه کچل مرتل ویزون نه راولو لیواله وې دل مرتل ویزون ډیر زیات
ډیر زیات وسم نه کېده په خپل ځان چې راغلی یو زه خو ژوندې هم کنه بس تل ژوندې اوسې وروره بس مونږ هم ستا په سترګو دا دغه ولیدل همیش نور راځی صحیح ده د خیر داسې یو پروګرام درته برابروم دوه هفتې بعد هم یو دفعه راغواړم صحیح شو وروره صحیح ده صحیح ښه دوستانو زه بیرته شفیع الله ته وار ورکو سندره پښتنه به ته کومه کومه سندره دې بل راوړې سو یوخته د زل پوراګه تی زنجیر جوړوم کچکول اخلم د ځان نه فقیر جوړوم فقیر د خدای مکه وا خو زنجیر به ما جوړوا خوکا خ جوړه ک دروازو ته پکار را سیدا دوستانو زو د شفیع الله څخه دغه سندره ورو دي سندره نه بعد مستقیم منځو وقفې ته بل چته به مزه پات شي د ستار خسته خسته نغمه پات مهرباني تا خو مخ کرا تا ویلو لیونه بدی کړم زما مینه
واه واه سو د زنګولو زهر لالا ټول د دغه نغمه د هغه ورونو ته هغه مسافرونو ته بل خصوصا که هوا څخه بیرون وي په هر ملک وي دغه نغمه د تاسو ټول ته ډالې وي خو هغه جفاکارو چې چا چې په مینه کې جفا کړی هغو ته دې ډالې نه وي همداسې ده که نه څنګه بالکل وروره بس همداسې به یې کوو بس خدای دې خوشحاله لره خیر دی وروره برکتي شي برکتي شي تاسو سره وروره زهرا څنګه شفیع الله څنګه نغمه وه هو بالکل ښایسته نغمه وه مینه دې کړې نغره دغه مینه مینه نه دې کړې یا رخه ده که په مینه کې بانجان در نه جوړ نشي منګا چې مینه کړې اوس پورې زیاته نه راځه همداسې ده که نه ته خبره چې ما مینه کړې نه نار سره مینه کوي باید مور پلار سره وطن سره هر چا سره مینه کوي ما ته درس نه بهتره هي ما تخپل ولسته نو نشک په داسې حالات کې چې زما دغه ټول ټیم زما دا ټول خلک دا کمرمینان چې ما سره تل دي په داسې حالات کې نن دا ولاړ دي په واقعیت د ټولو سره د وطن مینه ده بالکل او تاسو څخه هم ډېره زیاته زه مننه کوم مننه نور دې سره وړي یو سروکی به ویم ښه اورو درنه مهرباني خوشاله شي خوشاله دې کړو خوشاله اوسې تاسو هم ډېر ښه ډېر ښایسته شعرونه ډېره ښایسته سندرې ښه انتخاب او داسې د رباب سره بیا نه تنګېږي کله چې دا سندرې وای نه نه بس دا چې راسره بس بیا ښه برابر یم ښه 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 یعنې رباب سره ډېر راحت بس دا ما سره ملګری ملګری وي در سره بالکل او نورم دغه سید خپل د وطن هغه درو دستور تازه او ساته څنګه بالکل دوستانو دا سره وادم کوم
انشاء الله زما کنړ ته په کنړ کې به اتو ډیرې جوړوم او ستاسو درم خدمت ته بیروړم هغه ورونه چې د ستار او د منګي او د رباب غوښتنه کړې ودا ستاسو فرمایش یانه وبو وایم چې پورا شو بل خصوصا زما د کاکا اسد کاکا او پیلوټ کاکا چې په سویډن کې دي ا دو پورا شول بس تاسو ټول ته د ډالی وی د ټول مسافر او ټول افغانانو ته زو دوستانو یو لند شانت د میتا د دمه نه بعد به موږ سره پاتې شي د شفیع الله خاص سندر پاتې جانورو د خوراک شو تا تاو کله د کوکنار د بوتش پول دے رحم شاه پیسل ټول د نصیب دی سو بچا کی د چا غل کی کش کول دے وچارا نو کلا دزغلا لا پتون لگی دا کل کڑی روما دا اے لا پتون لگی دا چارا نو کلا دزغلا لا پتون لگی دا کل کڑی روما دا ستا پتون لگی دا کل کڑی رو ماتا دا
مرخه کلی خډیرول راته دا او دا پتاونه لګی دا او چاره تا وکړه د زړغلا د زړغلا چا کړي نو ډیرو کنه د کی اوس پتا نه لګی صاحب صاحب چې دا اوس تا زړه د کا بازار په دې زم نه پويګم نه خو خیر زړه یو د غله ډیر دی خا شفیع الله جان بلک ما سندر درته راوړې د کونړ کونړ کې چې هغه سندره خلک ډیره زیات او هغه به کوم سندره نن بیراته ډیره کیو یاره هغه به تم دا اوس ویم وای صافو ډیر وجل دین او د کونړ غلام احمد او باډیل ته مزه غلام احمد کم خان او دا خان خا د کونړ خانان ول تا استا په وخت کول کنه تا نه مخ کې ده نه مونږ له مخ کې دي لو خپلم د اویا کلوې دا ولی نو خو بس هغه زمونږ له مخ کې او هو هو تا سندره الته خلک ډیره اوري دا ډیره اوري او خخه هغه نه غیر الته خخه شاعران سوق دي په کونړ کې چې تا ته شعرونه درکې کونړ کې شاعران ډیر دي رفیق صاحب دي شریف دي مغدود دي صوبت دي خخه ګل شاعر دي د چا شاعری تا سره د سه میچ کې یا تا سره لګيږي بس ما سره کوم دغه رفیق صاحب شاعری دا بس هم دغه کوم مرګره مم دي خټی کې زی په ځای کړی دا تکړه شاعر دی او تکړه شاعر ځوان دی بوډا دی څنګه دی نه نه ځوان دی ان شاء الله سیدونه بوډا خونه دی ځوان دی خای او ورته زب دغه ډیرې نه ویم چې خاصه شاعری دی ډیرې لپاره دی موکې بالکل به به ته وای سیدا اوس کوم سندره در نورو هم دا د کونړ غلام احمد بابا ورونو خا او دا به تاسو خړیر سات خوند موکې ځکه نن ځخ پلم کونړم سیدا مهرباني Sapo dir wajli dina da pun wala mama da ubani lamza o khana mal badira udna da pun wala mama da ubani lamza he sapo dir wajli dina da pun wala mama da ubani lamza تور غرو خایس می خوخ ده د کونړ غلام احمد په بازاري پور روز تیر وته يم د کونړ غلام احمد باډي لمزا ستړي مشه دوستانو زمنګ دې ری اخري شی بیره ورسیدې رختیا چې پزړ پور دې رواز ما هم زړه ته نه کیږي دغه د کلی خلکو کې په واقع ډیره زیاته مینوي زما خپل ډیر زیات خوخیږي د کلی خلک او نن چې دغه ډیره کې ناس هم فکر میکو چې په کونړ کې ناشته او د کونړ په ډیرو کې نن ما خپل ډیره ځان ته برابر کړو او هغه ډیره چې نن شفیع الله په کې خاصه سندري ویلې منګه ټولو نا زولو شفیع الله جان ډیر زیات مننه کوم چې راغلی ډیرې ته مننه خدای دې وکړي چې دغه ډیرسته خوښ شي ولا ډیر خو زمونږ ډیر خوخه د صاحب یوازې زمونږ نه چې
ټول خلک خوخی خدای دې هر کله را ولا او در سره به موعده کوم به دې مرا غواړم مننه صحیح ده کنه هغه دوستان چې موږ نه د هنرمندانو غوښتنه کوي چې دوباره راولی تاسو په کومنټونو کې ولیکئ بعضې دوستانو نقیب غوښته او نقیب به انشاءالله موږ سره په دیره کې تنابی هغه به هم تاسو ښایسته ښایسته سندرې ووایي او زیرالله لاله تاسو هم ډیره زیاته زه مننه کوم چې راغلی دیرې ته او په ستار باندې د موږ ټولو نازولو خیر دی وروره مننه دا ستاسو خپل ښه نظر دی تاسو په خپله ښه خلک یاستئ او زما تاسو ټولو نه مننه د لمر تلویزیون د ټیم نه بس خوشحاله اوسئ شریف الله جان ډیره زیاته مننه کوم چې راغلی په ځوانۍ د برکت شه بیا دې را غواړو له خیره ښه او زه دا وارې نور ډیر وخت دغه موسیقي ته هم ډیر زیات ورکوم صحیح ده دوستانو هغه شوقیان ورونه هغه هنرمند ورونه څوک چې د هنر سره مینه لري د دیرې سره مینه لري تاسو کولی شئ چې با پیدا کړئ زما د پیدا کولو طریقه ډیره اسانه ده چانه زما لمبر مغواړی زما لمبر د تلویزیون په پرده راځي زما خپل لمبر دی په دې لمبر باندې تاسو کولی شئ چې ما پیدا کړئ 0 1 9 9 1 5 9 دا زمونږ د واتس اپ شمیره ده په دې باندې تاسو خپل میسج خپل سندرې ما ته راولېږئ انشاءالله را غواړم بم او نیغ په نیغ به په دغه دیره کې کینئ شفیع الله غوندې به دیره مستوي او دا وایي دې ونې تیرا او تر بلې دیرې پورې ما حدیث صافی ته اجازه راکړئ تاسو په خدای سپارم خوشحاله او آباد اوسېږئ الله مو په امن کې وساته هر چا سې سوکال اوسېږئ نو همدې دیرې دې سندرې نه بعد به زمونږ ستاسو خدای په امانی وي دا زو ورزو ښایسته غوندې ټپې دې شفیع الله څخه اورو مهرباني او خلق د زنې نه یار نیسی او زدوالا جانان په خو ته ټیټه شما هر سړی ګوتور تني
Thank you.